یاره خوان خو ډیر زیات ګران دی منډای ته تللی وم خو مین خبره دا ده چې کور والا راته وویل چې ګاونډیانو د غویې راوستی دی او د هغې نه ښه غویې راوله د دې خو دوه دوه نیم لکه ویلې او په یو لک روپۍ مې ته راوستو خو دا یو خبره مې یاد ساته چې داسې غوا به پرې ټول کلي کې چا سره نه وي لاس پینه تیریږي الله م نه صدقه مبارک دې شي درته بخته چرته بل ځای کې ځان لته راکو لګوه